موږ فکر کوو چې موږ وختي راغلي وو، خو دا بیچارهګان له موږ ډېر وختي راغلي وو. مزل کوو او مخکې ځو، داسې ډېرې نښترې شاته پاتې کېږي. سره څو دانې دي؟ شپږ څلوېښت دانې. مکتب خو دې نه دی ویلی؟ پاتې دی مکتب نه. او یوه یوه یې راته ولشله. تقریبا 18 کیلومتره موږ مزل د نورستان 2 کلي پراته دي چې کلیګل او شینیګل د کټار ګمبیر او دغه ساحې پرتې دي چې دا د وټپور ولسوالۍ زه بیا د چي مسؤل وم چې باید دوی ته چای برابره کړم. د سهار 4 بجې دي او دغه رڼاوې چې ښکاري دا د ننګلام مرکزي کلی دی. تر څو چې رڼایي لګېدله موږ له کلي وتلي وو، او بیا چې لمر په غرونو باندې راختلو نو موږ بیا هم ډېره لاره وهلې وه. موږ فکر کوو چې موږ وختي راغلي وو، خو دا بیچارهګان له موږ ډېر وختي راغلي وو. کورونو ته یې لرګي روان کړي وو له غره، او موږ انډیوالانو هر چا د خپلې برخې سامان اخیستی و. سهار چای مو وڅښلو او دمه مو جوړه کړله، او بیا مو په حرکت باندې پیل وکړ. څومره چې مخکې ځې هغومره ساحه شنه کېږي، نښترې معلومیږي او طبیعت بیخي ډېر خوندور کېږي. یوه شېبه مو د نښترو ننداره وکړله، او څومره چې طبیعت شین وي هغومره خوند کوي. مزل کوو او مخکې ځو، داسې ډېرې نښترې شاته پاتې کېږي. کله چې ملګري یو ځای وي په ګپ شپ باندې روان وي نو ډېرې اوږدې لارې لنډېږي او دومره پې څوک نه پوهېږي. موږ هدف معلوم کړی دی چې باید ټاکلي ځای ته ځان ورسوو، او د غر یوه څوکه پناه کېږي بله پیدا کېږي او بله پناه کېږي بله. بالاخره ځنګل ته قریبه شولو او دلته مو دغه چوپان انډیوال پیدا کړ. دې سره مو د زړه خواله وکړه. صحتونه دې څنګه دي؟ قراري ده؟ په خیر یې؟ مالونه سره څو دانې دي؟ شپږ څلوېښت دانې دي. ښه، خپل دي که نه د بل چا دي؟ بل چا دي. ښه، تا ته چوپاني درکوي. ښه، بانډه دې چېرته ده؟ هاخوا ده. ښه، صحیح دی. او هره ورځ هم دلته مالونه راولي؟ دلته اوبه وي؟ دا اوړی ټول کال دلته داسې مني کې صرف وچېږي. مني کې صرف اوبه وچېږي که نه؟ دې وخت کې وچېږي. او تاسو څومره وخت کېږي دلته اوسېږئ؟ بیا راځئ د دې څر لپاره چې دا مالونه څروئ؟ دې پسرلي کې راځو، ولې پسرلي کې. ښه، پسرلی چې شروع شي تاسو راځئ؟ ښه، او بیا کله ځئ؟ چې واورې وشي؟ واورې څومره وخت پاتې دی؟ ستاسو څومره وخت پاتې دی چې دلته اوسېږئ بیا ځئ د خیره؟ یوه میاشت. او مالونه څنګه شیدې کې پنیر نه کوي دې وخت کې؟ پسرلي کې کوي. پسرلي کې څه حساب دی چې پسرلي کې پنیر کوي نور عام وخت کې نه کوي؟ پسرلي کې مال شوده ډېري، شوده ډېري، څر ډېري که نه؟ هر طرف شین هر طرف واښه یي. او دا ډکي چې خوري دا څېړو ډکي بیا شیدې کمې کوي؟ دې وخت کې تېرېږي، تېرې شي بس شوده کموي. یعنې د دې خپل وخت دی، همدغه خپل وخت کې تېرېږي. صحیح. اوس معلومېږي که نه بیخي؟ مرغمې ورسره نشته دی؟ بل کس ته دی، هغه بېل لګي. ښه، صحیح. ژوند څنګه روان دی؟ قید شوی خو نه یې؟ ستا وخت د درس دی، درس نه دی، غریبي ده نه؟ صحیح. مکتب خو دې نه دی ویلی؟ پاتې دی مکتب نه. بس ښې چارې ولرې نه یاره. انډیوال ته مې ویل شیدې مو کمې راخیستې، او رښتیا هم شیدې مو کمې وړې وې.
نو دی ویل چې زه خو یمه باقي په رمه کې سم شه او بزې ورته معلومې وي او یوه یې راته ولشله تر څو چې زموږ چاره وشي. دا خلک ډېر په زړه پاک دي. د شیدو چاره هم زموږ وشوه. دا دوه بچي دي. دوه نور یې وای وکړئ. دا د شلوخو ډنډ دی. بغیر له مني نور په هر موسم کې دلته اوبه وي. هیلمن صاحب د دې عکسونه په پسرلي کې اخیستي. تاسو یې وګورئ. ښایسته ځای دی. تر ټولو لوړ او دنګو نښترو ته رسیږو. د کونړ لرګي له همدې نښترو او له همدې بوټو جوړیږي. ځینې زاړه بوټي له واورې او ځینې بیا د خلکو په لاسونو چپه شوي وي. ملګري نور د حرکت نه و خو موږ هم خپل ځای ته تقریبا رسیدلي وو. سلامونه، هیله ده چې ښه اوسئ او د ژوند چارې به مو ښې روانې وي. زه د پېج درې ولسوالۍ د ننګلام تنګي ته راښتی یم او دغه ساحې دغه شاوخوا ځایونه چې تاسو ګورئ دا د ننګلام تنګی دی او بالخصوص دا کونډ دی. کونډ هغه ځای ته ویلی کېږي چې هغه د ځنګل یا د هغه ساحې اخري سرحد وي، اخري ځای وي. نو هلته د اوړي په موسم کې مالونه څریږي. نو زه چې خپله دا کوم ځای ته راغلی یم دا د ننګلام تنګي اخري ځای دی چې زه ورته را رسېدلی یم او تقریبا موږ په غره کې پورته تقریبا 18 کیلومتره موږ مزل کړی دی. د سهار له 4 بجو مو حرکت کړی دی او اوس تقریبا د غرمې 1:30 بجه ده او موږ د دې ځای ته راورسېدلو. زه به داسې تاو شم دې خوا چې دا د ننګلام تنګی دی. دغه ساحه چې تاسو ګورئ دا د ننګلام تنګی دی او په دې طرف باندې بیا د نورستان 2 کلي پراته دي چې کلیګل او شینیګل او نیشو او دغه طرف باندې نیشو نه دی خو دغه طرف باندې یو څو کلي پراته دي. ما ته دقیق نومونه نه دي زده. او بیا دې طرف ته بیا د کونړ ولایت د کټار، ګمبیر او دغه ساحې پرتې دي چې دا د وټپور ولسوالۍ مربوط کېږي. نو ما غوښتل چې دغه ځایان زه تاسو ته وښیم او د دې ځای سیل څپا در باندې وکړم. خو متاسفانه موږ په داسې وخت کې راغللو، داسې موسم کې راغللو چې هوا تقریبا یخه ده او دغه ټول چمنونه او دغه شنه ځایان چې کوم یو دي هغه ټول خزان شوي دي، وچ شوي دي. هلکانو دې رمه چولې ده، سیستم برابر دی. اوبه خو شته که نه؟ یخې خو دي، کنګل دی. هر چا د خپلې برخې کار ښه په اخلاص کوو. چا وریجې او چا دیګ باندې کړی و. زه بیا د چي مسؤل وم چې باید دوی ته چای برابره کړم.
نصیب چې ما دومره خواري کړې وه. بالاخره ډوډۍ آماده شوله، نوشیجان مو کړه او شنې چای مو پرې د بره وڅښلې. له ډوډۍ او چای خوړلو وروسته بېرته پلان و چې لاړ شو. دا کوم چې راټولېږي ما ته چل لاس راټولې کړم درشه. د مازدیګر لمر په زیړېدو و چې موږ حرکت کړی و. دا تیز مزل او منډې مو د دې لپاره وې چې تر څو تورتمي لګېږي موږ باید له ځنګله وتلي وو، خو بیا مو ونه توانېدو او د بانډو سپو راپسې وهل. بس په یو تورتم تللي وو او په بل تورتم راغللو. دا و زموږ د ځنګل سفر. هیله ده چې خوښ شوی مو وي.